د دولت عالی شورا چې د هیواد نږدې شل سیاستوال پکې ګډون لري خپل لومړنۍ غونډه تیر ورځ در سره کړې. مارشال عبدالرشید دوستم چې د دولت د عالی شورا یو غړی دی، دغه شورا په غونډه کې د ګډون په مخه تیر ورځ کابل ته راغلی دی. د ملي روغې جوړې عالی شورا ویلي د دولت عالی شورا د سولې او نورو مهمو ملي مسایلو په تړاو ولسمشر ته د سلا مشورو رول لري او له ملي روغې جوړې عالي شورا سره بیا هیڅ ډول وظیفوي تداخل نه لري. ولسمشري ماڼۍ ویلي د دولت په عالي شورا کې د ګډون په موخه د هیواد ټولو سیاسي مشرانو ته بلنې ورکول سوي، خو له هغوی یوازې نږدې شلو کسانو دغه بلنې منلې دي. اوس پوښتنه دا ده چې په کور دننه د اجماع پر سر د دعوې کولو لپاره د دغسې شورا جوړېدل څومره مهم او اغېزناک تمامېدلی سي، او آیا دغه شورا واکونه او صلاحیتونه لري چې د هیواد د ملي مسایلو په تړاو باندې پریکړې ترسره کړي؟ سلامونه ومنئ، زه نعمت روان یم او تاسو ته د دې خبرې د خپرونې لیدونکی یاست. زموږ نن بحث هم دغه موضوعات ځانګړی سودی په بحث کې راسره مېلمانه دي: قومي مخور احمد خان مسلم، د سیاسي چارو فعال عبدالحق اقیار ګوجرزاده، او د سیاسي چارو شنونکی محمد آصف احمدزوی صاحب په نننۍ بحث کې راسره مېلمانه دي. تاسو درې واړه تش راغلاست او په خیر راغلاست. مسلم صاحب، بحث به له تاسو راپیل کړو. ستاسو باور باندې حکومت همیشه وایي چې په کور دننه د سولې په تړاو باندې او د ملي مسایلو په تړاو باندې اجماع رامنځته کړې ده. اوس تازه ویل شوي چې د حکومت د سولې لپاره یوه شورا جوړه کړې، دغه شورا لومړنۍ ناسته ترسره کړې ده. فکر کوئ څومره مهمه ګڼئ دغه شورا یا دغه شورا رامنځته کېدل چې د هیواد په ملي مسایلو باندې ولسمشر سره سلا مشورې کوي؟ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله والمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن ذكر وإنا له لحافظون. روان صاحب محترم، اکیار صاحب محترم، مزوی صاحب محترم، ستاسو په اجازه او د افغانستان ټولو وګړو ته، ستاسو لیدونکو تخنیکي همکارانو ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. دا نمایشي خبرې دي. زه وایم چې نور په افغانستان کې باید دا کارونه ونه سي، واقعیت یو هغه شی جوړ سي چې هغه دا وسي او سوله کېږي. د خیره د شک وتلی به ته ووینې چې ملا برادر اخوند توره لونګۍ او ملا هیبت الله اخوند سپین پاش په دغه کابل کې ناسي. نو زه وایم کوي سوله څوک کوي په همدې تړاو اوس دنیاوالو همسایهګان دغه ته رسېدلي دي چې سوله نور د هغو هم په خیر ده. اوس پاکستان او امریکا غواړي. د کرزي صاحب چې ویل خبر هم دغی وه، په هغو پر سل په سل کې مربوط وه چې هغو راستي کړی وای دوه کاله مخته هم دا سوله راتلله، مګر سوله هم راځي. نو زه وایم چې په یوه میاشت کې موږ څو ځوانان د لاسه ورکو. د هر مور بچی دوستم دی، د هر مور بچی صلاح الدین خان دی، د هر مور بچی کریم خلیلي دی، د هر مور بچی د ځوان شهید کیږي په د پولیسو په د اردو کې هغه اجر محمد موکق دی، هغه استاد سیاب دی، هر چا ته خپل بچی څوک دی. نو رئیس صاحب جمهور د جمهوریت نارې وای په غونډو کې، نه جمهوریت سته نه شایسته، خلک مخه تاباسه جمهوریت په بیا معلوم سي سوله وکړه، پس تر سولې بیا جمهوریت معلومیږي. که جمهوریت دي په رایې م ټول افغانستان پوهېږي چې ته څونې اندازه تا رایه وړې ده او څونې ډیموکراسي وه، څونې کمپین سوی دی، څونې په عدل دا رایه سوې ده. بلې، اوس مسلم صاحب په سولې خبرو کې یا د هیواد د ملي پرېکړو یا ملي مسایلو په تړاو باندې د شورا رامنځته کول چې په هغه کې نږدې ډېر سیاستوال د هیواد داخل دي، سیاسونو کې څوک دي؟ دغه سیاسون د چا ملاتړ د ځان سره لري چې دومره واک او صلاحیت ورکول کېږي چې ملي مسایلو کې ولسمشر سره یو د ایران ملاتړ لري، یو د روسیه د لري، یو د پاکستان د لري، یو د ترکمنستان د لري، یو د ترکیه د لري. ګرد زموږ مشران خرڅوي دي دا څلوېښت کاله، په دې کې شک نشته. او پاتې دي څو د اسلام د دین د قرآن د دې زما خدای پاک ولې دغه آیات شریف دغه دي چې الله پاک وایي ما دغه کتاب نازل کړي، تاسې ذکر کړئ، عمل وکړئ، حفاظت یې وایي. زه کوم یو لنډ مثال وایم. د یمن بادشاه یو کعبه جوړه کړه چې دا تواب ته خلک ورسي، د بودیجه ټوله کې د دې دا حساب دی چې د اسلام کیسه دغه ده. نو دی رالی دا اوس مزلفه شریف شله چې دا جان شپه پکې کوي، دغه ځای ته پلان راوستو، قواوې راوستې چې ول دا ډبرې به لاره سری سو، دا جریه سود مقام ابراهیم و دا. نو هغه وخت کې د مکې شریفې وکیل بولی، د منطقه خان بولی، سردار بولی، ابوالمطلب د نبی علیه صلوات و سلام نیکو. نو داغه وشان په دشله کې ګرځي د پسو وشان یو ټوله توري ورته کش کې زره خوجو دایم لکو. نو کبابونو چې یو ول دای زمون په مالوک دته شوپان یا سروان دالي چې ابوالمطلب ستا وشان ګرځي دغه بچا د یمن دالي درکته لیکونو دای په سوارل دی چې ورلې مزلفې شریف ته بارنه د دې بادشاه چې پیدا کړي هغه ته چوار دی بارای ویل وزما د اوښان تاوانک هغه ورته ویل زه راغلی یم کابله در ننوم ته به د اوښان تاوانک ته مسکورې وکیل که هغه یو وخت رئیس جمهور شي په بسم الله کې مسخرې خندل ده ورته وویل ول هغه کعبه چې د هغه بل خاوند لري د اوښانو مالک زه یم دا راک. نو اوس هم د اسلام خاوندان د افغانانو خاوندان نور دي، دغه خلک هم خاص نه دي چې دا اوس د
دی اجماع نری وی بل اجماع کوي ټول افغانان دی راوړي د جغرافیه سره دار کوم د هری منځ کې سره دی راوړي تاسو وو لوی کندار وګوري چې د افغانستان خاوند دی چې د افغانستان سرنوشت ساز منځ کې تی زابل ته ورسی روزګان ته ورسی تی یلمن ته ورسی اته 100% په کوم ولسوالی کې چیرې دی منځ کې دوستم دلته چیرې دی موکیک صاحب دلته چیرې دی خلیلی صاحب دلته چیرې دی د سوګي د رهبری کې ملي اجماع کې جوړیږي نو دا خو باید د ټولو ولایتو نمائندگان او غوښتو زه د شورا منصراتاګ یا جوړیدل ګټه لري او کیا دا وښې دی جوړی دا وښې وای جوړه سوی د حکومت څخه دا خلکو د سلیش کله افغانستان ټوک ټوک کړی دی ډیر مننه مسلم صاحب بیرته تاسو راګرځو ګوجرزاد صاحب ساس باور باندې د حکومت له لوري دغه شورا جوړیدل چې سیاستوال پکې ګډون لري تیر ورځ د ولسمشر په خوانه مرستیال مارشال عبدالرشید دوستم چې د شورا غړیتوب لري راغلی دی کابل څه فکر کوي یو پایله ورکولای سي دغه ډول غونډې یا دغه ډول شوراګانې ډېرې شوراګانې افغانستان کې رامنځته شوي کومه توقع چې خلکو ورته درلود هغه نه ترلاسه کړي بسم الله الرحمن الرحیم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا الايه زه لمړی مسلم صاحب احمد زوی صاحب تاسو او تاسو تر ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم وعليكم السلام بعد السلام نه په اسلام کې اسلامي هیواد کې چې التا دی الله احکامات او دی الله دی قران او دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د احادیث تطبیقات په کې کم وینو الته مشکلاتونه هم ډیر وي ځکه دلته خو یو خوانه زموږ شعار دا ده چې موږ اسلامي هیواد یو اسلامي جمهوریت ده او بل خوانه دا ده چې موږ په دې جمهوریت کې هم اسلام دلته تقریبا موږ مد نظر کې نه د نیولای چې اسلامي اصول ته وګورو دومره خبره دا ده چې جمهوریت هم دلته مد نظر کې نه د نیولای دلته جمهوریت جوړ شوی یو څو کسانو نه هغه کسانو باندې کار کوي پرته له جنرال چې دستور نه زه هغه په دې باندې تاییدولای شم چې هغه همیشه د پاره خپل خلکو کې اول ته بس ما خپل نفر ما غوسی او کله زیل ته نمایش کارونه کوي کله څه کوي کله څه کوي دا ملي اجماع د دخل کول نه جوړیږي ګوري سلويخ کال مخ کې داخله کو سلويخ کال بعد نظم سلويخ کال نه ما زم نن یو څوک يم دلته دیو قوم ته مربوط يم دلته زما د قوم زما د سم وخت چې تاسو دا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقون اخوت لري استي تاسو دا اجماع چانه جوړ کړی افغانستان کې دا قومي بنسټ او دا قومي سلسله خو تاسو را منځ کړله یم جمهوریت جوړ کو بولم دلته اقوام لیډران وروزول اقوام په سر کې هغه لیډران وګمارل چې غوي د لاس د قومونو ټیکا ټیکا پرچا پرچا دي وز دغه جمهوریت چتر لاندې دغه اسلام شعار لاندې چې موږ وایو چې موږ مسلمانان اسلامي جمهوریت چې اسلامي جمهوریت کې په اسلام کې خود هر چا حق تامین وي د عدالت وي تر سوچ زدا درته وایم روان سه ما مخکیم ویل دي د اسلامي نړۍ کې د الله احکام او الله حکمونه د الله اوامر چې التا د نشي هغه هیواد کې په دغه رقم باندې ناستو باندې ما په نظر باندې دا خلک دي چې دلته پیژندل سوي دي دغه حکومت پیژني زه نه پیژنم نه د دوی اوامر په ځان باندې منم او نه زما نمندګي دوی کولای شي بل اوس د څند ښکاراندوی کوي مثلا کله چې طالبان سره د سولې خبرې د غلطه ورسېدي چې کوم نتیجه ځان سره نه لري دواړو لورو پر جګړه باندې تاکید وکړي دغه کسان چې لسانی استلسي او بیرته راغلي د ثانیت او حکومت دغه سی شورا د جوړېدو اعلان کوي چې په سولې برخه کې به ولسمشر سره سلا مشورې تر سره کوي په ګټه باندې کړي او په تاوان باندې او د کومې مخې لپاره رامنځته شوی دا شورا ګوره تاسو که په دې باندې لږ لږ مطالعه وکړئ روان سي د افغانستان خلک د حکومت هم په دې باندې لږ ذره کتنه وکړي دغه انتخاباتو کې ټیمونه جوړ شو دغه غټ غټ خلک دغه ټیمو سره وو د حکومت ته چا رایه ورکړل خو ملت چې کمې دي که هر څه چې دي ملت دوی ته رایه ورکړله ولې دا ملت دوی په فراموشي کې واچو دغه ملت هغه کم پریکړه چې دی ملت کړې ولې ورته په قدر سترګو باندې ونه کتل شو ولې بیرته دوی د ملت هغه کم خپل چې دوی د جمهوریت غږ کوي هغه د جمهوریت شعار په خول اندی واچو ولې دوی په معاملو باندې وسره باندې تر سوچ د په دې وطن کې دغه معاملې روانې ما په نظر باندې په دې وطن کې اصلاحات ناراضي په دې وطن کې امن هم ناراضي تاسو وګورئ په دې مذاکراتي ټیم کې څوک دي دغه بزرګوارانو ځامن دي ټولالته هغه سر طالب کینی ته خدای ته دوی ته فکر وکا چې دا ځوانان چلته تللی دي هغه طالب چلته شل کاله تقریبا دوی په مقابل کې ناز ده هغه دی دین عالم ده او دوی ورته ناز دي د پاره مې ترجمان ته ضرورت ده چې افغانستان خلکو ته بیرته ترجمانی وکړي دوی په هغه ځای په هغه جواب باندې پیږي
افغانستان د جرګو وطن د افغانستان د عنعناتو وطن د افغانستان هغه سي خلک طالب په مقابل کې بعد ودرېږي چې هغه قومي بیزول لري هغه علمي سویه ولري هغه ډېر یو قوي متفکر وي هغه سړی وي چې هغه طالب د علمي استدلال باندې ورته قناعت ورکړي بل فکر کوي همدغه سیاسون چې دغه شورا کې راټول شوي دي قومي بیز یا دلایل لري چې سولې برخه کې وړاندې کړي او لسمشر ته مشورې د سولې په برخه کې ورکړي که دوی قومي بیز درلودای نو قطر ته خپل ځامن لیږل که دوی قومي بیس درلودای دوی ته رئیس جمهور امتیاز ورکړل خپل ځامن زوی لورګانې په صنعت معرفي کول که دوی قومي بیس درلودای مصالح علي شورا رهبریت کې خپل راتلل زوی راتلل هغه حامیانو کې څوک نه وو چې دوی راوستي وای خو دې نه معلومي کې دوی قومي بیس نه لري دوی سره څوک نه دي ولاړ خپل دی فامیل ده کورنۍ ده حکومت ورته امتیاز ورکړی هغوی راولي خپل په دې هغه کې شاملی د خلکو حق باندې دوی خېټه ور اچولی ده په دغه متن کې دا جنجالونه دا بدبختي دوی رامنځته کړی ده تر څو چې دا حالات روان وي دغه امتیازونه چې دوی ته ورکول کېږي دوی د حکومت لخوا تکړه کېږي هلته د ملت په مرۍ باندې پخی پخی کې ده دا ملت چې د دوی د انحصار نه د دوی د دغه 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 کم څلوېښت کلن اقتدار چې په دې ملت باندې دوی لري دغه اقتدار نه خلاص نه شي او د حکومت ملت د ملت په سترګو باندې ونه ګوري حکومت د ټول افغانانو حقوق ادا نه کړي حکومت د ټول افغانانو هغه کم هغه بنیادي حقوق چې په دې وطن کې دوی لري هغه مدني حقوق چې په دې وطن کې لري د دغه رهبرانو د انحصار نه خلاص نه کړي ما په نظر باندې دا حکومت هم ناکام ده او دا ناکامه خلک چې تر څو ورسره ولاړ وي دغه ناکامي ده او دغه ناکامي به ادامه کوي تر هغه وخته پورې به ادامه کوي چې تر څو یو بل نظام راځي یا عدالت په دې وطن کې راځي او عدالت په دې وطن کې تامینېږي ټول افغانان په دې وطن کې خپل ځان د دې مالک د دې هیواد مالکان وبولي د دې هیواد تختران وبولي د دې کور غړي ځان وبولي په هغه وخت پورې به دا حالات داسې روان وي هغه وخت کې به په دې وطن کې اصلاحات راځي چې زه ځان وبولم چې زه افغان یم دلته دا مې حق ده دا مې جای ده دا مې موقف ده مسلم صاحب ځان دلته په دې وطن کې حقدار وبولي احمد زوی صاحب ځان په دې وطن کې حقدار وبولي موږ دلته راځو د افغانستان د خیر دپاره د افغانستان د ملت د انحصار د خلاصولو دپاره خپل هغه د زړه کې چې څه لرو ټولو وایو ولې څوک دي چې واوري چا د ملت نه دا مشوره غوښتی ده چا د ملت اصلي نمایندګانو نه دا مشوره غوښتی ده په افغانستان پارلمان په معامله باندې راغی د افغانستان نظام نن په معامله باندې روانه ده د افغانستان حکومت نن په معامله باندې روانه ده تاسو خدای تاسو وګورئ په دې حکومت کې څوک نه پیدا کېږي حداقل چې یو بهر نه د حکومت بهر یو څوک دغه حکومت ته ترجه کیږي دغه حکومت ورته معاشونه ورکوي ډبل ډبې پیسې ورته ورکوي حداقل یو څوک نه پیدا کیږي چې یو ملا د یو جینه غږ اوچته وي د افغانستان د فتنې لپاره د افغانستان د بربادي لپاره د افغانستان د بیا ورانولو لپاره دوی که دونه جرأت نشته چې ورته چا وګوره دا وطن موږ تاسو یو وارې دغه خراب کړی وو ته به دا نارې وهې چې قیام ملي قیام خو وشي د قیام رهبریت څوک کولی شي دغه غږ څوک نه جګوي در حال چې دغه حکومت د یو څنګه ترجه کیږي موږ په دې وطن باندې زړه سوځي موږ انصاري صاحب ته هم دا غږ کوو زه د یو مجاهد زوی یم ما د کورنۍ نه غټ مجاهد او عالم څوک نشته انشاءالله زه د یو علمي کورنۍ سړی یم زما غږ په انصاري صاحب باندې دا ده چې انصاري صاحب محترمه څلوېښت کاله مخکې د افغانستان کې جهاد شروع شو استاد رباني د مجاهدینو په راس کې وو تا هغه نه غټ عالم نه وي بالاخره د افغانستان د دې وطن حالات کم جي ته ورسېده اوس لږ احتیاط باندې کار واخله پرونه پورې دلته امریکایان وو تا دا غږ نه کوه چې امریکایان په وطن کې دي دا وطن نور بحران خواته مه بیایئ ډېره زیاته مننه احمد زوی صاحب ستاسو باور باندې د دغه شورا جوړېدل د افغان سولې بهیر کې چې اوس خلک ورته ډېر هیله مند هم دي څومره موثر ګام ګڼئ بسم الله الرحمن الرحیم جناب روان صاحب سلامونه ونې کیله وړاندې کوم تاسو ته جناب ګجروال صاحب ته او جناب مسلم یار صاحب ته مسلم صاحب ته او خوږو لیدونکو ته متاسفانه چې موږ په افغانستان کې همیشه جنگ ګټلی او سیاست مو بایللی دې باندې باید اعتراف وکړو دغه اجماع چې اوس رامنځته شوې ده دغه کسان چې راټول کړي دا لازم په دې و چې شروع د کال کې یا حتی اوله دوره کې دغه سیاسون دغه مشران دوی سره یو لاس یو خوله یو تعهد او یو خبره وایي ستونزه زموږ د خپل ملت هم ده ملت همیشه چیغې وایي چې موږ قرباني ورکړي ولې خپله هم ورکړي اوس ګورئ دا ملا انصاري باندې چې هغومره کسان راټولیږي کیدای شي په ګجروال صاحب باندې راټول نه شي په قیصاري باندې چې هغه کسان راټولیږي کیدای شي په یو دکتور یو ماستر باندې راټول نه شي که نن چېرته قیصاري فرمان ورکړي چې تاسو لار بنده کړئ د کابل لار بنده ده ما تا به دلته وړو ته لاسرسی نه لرو لولږې به د کابل خلک وژل کېږي دا سیاسي مشران هم همدغسې دي که چېرته یو عالم یو واقعا عالم
یو کس چې دکتورا لري ماستری لري هغه غږ وکړئ چې راځئ چې جګ شو د دغه بېځایه وینې تویونې د دغه قتل قتال د دغه فساد مخنیوی وکړو څوک دوه کسه پرې نه راټولیږي اوس دغه کسان وغواړي که ونه غواړي دا اوس هغه څوک دی چې دوی خبره اورېدل کیږي دا منم چې دوی ستونزې لري دا منم چې دوی همیشه خپلې ګټې خپل منافع شخصي په نظر کې نیولې دي دا چې دوی ته ساه مارکټ شوی ده او دا خپل لور و زوی معرفي کوي دا د ده خپله ګناه ده او د هغه خلکو ګناه ده چې دوی د دې ملاتړ کوي ده پسې درېدلی دي کورکورانه ده پسې منډې وهي حد اقل دا درک و فهم ولري چې زه دغه کس پسې منډې وهم دغه کس توپک ما په غاړه اخیستی دغه کس مسئولیت ما په غاړه اخیستی دغه د ملت ته څه کړي ما ته یې څه کړي هېواد ته یې څه کړي خاورې ته یې څه کړي دا څلوېښت کاله چې په دې افغانستان کې جګړه ده دا ټول زموږ خپل قصور ده ګورې دا مخکې ما هم تشریح کړي دي دلته موږ درې ډوله تروریزم ده بدبختانه چې همدا درې واړه په موږ باندې تحمیل شوي دي نړیوال تروریزم ده چې د ناټو او د شانګهای جنګ ده هغوی هلته ناست دي موږ یې په جنګ اچولي یو دلته قرباني موږ ورکو د منطقي په ساته تروریزم ده چې د نړیوالو منافع د سیاسي تازه د منافع سیاسي او مذهبي لري پاکستان پر ځای ناسته د پاکستان کسان دلته ناسي چې اوس د هند په ضرر جنګیږي د پاکستان په ګټه مذهبي دي چې اوس موږ او تاسې وینو د سعودي او د ایران مذهبي منافع تضاد منافع دي ولې افغانان دي چې دوی جنګیږي او تر منځ یې په خپله په هېواد کې همداسې کړی لرو چې بیا هم د سیمې استخباراتو لپاره که چېرته همدغه زموږ دا تا بار بار لیدل شوي دي همدغه کسان چې په زیري موټرو کې ګرځي دا انتحاري زه چې دی او چېرته ننوځم شل دفعې له سکنره تېرېږم زه ځان سره یو چاقو نشم تېرولی مخکې مسکر صاحب ویلي چې همدغه کسان دي همدغه سیاستوال دي چې د ګاونډیو هېوادونو ملاتړ د ځان سره لري دلته د یو او بل د منافعو لپاره کار کوي د اهدافو لپاره کار کوي څه اړتیا ده چې همدغه کسان په دغسې یو مهم مسله کې راښکیل شي د حکومت مجبوریت یې ګڼي او که یا حکومت دومره واک او صلاحیت او څه نه لري چې همدا کسان ورباندې آرام هېواد مو اوس له ډېر ستر بحران سره مخ ده موږ ته دوه شیانو سره مخ یو یو له سترې جګړې سره او بل یو طلایي چانس فرصت ته چې هغه ته بدبختانه چې موږ شا کړي یعنې موږ خپل افغانانو که زه موږ وایم موږ کې طالب هم شریک ده او حکومت هم شریک ده ټول شریک یو اوس ګورې د سولې مذاکرات و میاشتې شوې په دې کې موږ هغه پایله نه ده لیدلې هغه تمه توقع می چې افغانانو درلوده هغه روحیه چې موږ درلودله چې موږ به واقعا داسې وخت راشي چې زه به کونړ ته ځم زه به نورستان ته ځم زه به بدخشان ته ځم زه به قندار ته ځم په موټر کې باندې ځم هغه اوس زه له خپل کوره نشم وتلی تضمین نشته مسؤلیت نشته سهار چې راوځو خپلې کورنۍ سره خدای پاماني وکړو چې کېدای شي زه بیرته زما جنازه بیرته کور ته راشي دا بدبختي زموږ خپله ده دغه فرصت چې موږ ته مساعد شوه دې ته شا شوې ده طالب رور هم نه غواړي چې سوله راشي طالب رور د دغه وینې د دغه قربانۍ مسؤلیت باید دا په غاړه واخلي د افغان حکومت وایي یو طرف وایي زه د اسلام په نوم جنګیږم زه جهاد کوم بل طرف وایي زه د اسلام په نفع باندې دفاع کوم بدبختانه چې بدبختي دا ده چې دلته بیګونا کسان وژل کیږي دلته هغه وګړي وژل کیږي روان صاحب چې یو د تره زوی په اردوی ملي کې و یو د تره زوی په طالبانو کې و هغه د طالبانو کې چې و هغه وژل شوی د مړی راوړی د اردوی ملي د تره زوی چې هم یې ژړلی چې د دوی دواړه یو د بل په مقابل کې جنګېدله د هغه مړی ښخه و بېرته هماغه د یوه نیکه اولادونه وه دغه دواړه ستانکزیان چې هلته سره ناست دي د یوه قوم دي د یوې ژبې دي د یوه ولایت دي وروره بدبختي خو همدغو کسانو منځ ته راوړې ده که چېرته دوی استعمال نه شي دوی استفاده ونه کوي دوی په دغه خپل ګریوان کې سر کوز کړي او دا وایي چې په افغان په عالم د اسباب کې امر ګژوند د خدای په لاس کې ده په عالم د اسباب کې څوک اتیا کاله عمر په افغانستان کې نشي کولای شپېته اویا کاله عمر هم تېر کړی خدای د رسول ته وګوري دا لس کاله چې پاتې هغه د ملت په خاطر باندې هغه وکړي اوس همدغه کسان راټولول پر یوه ځای باندې مهم ګام یې ګڼي اغېزمن ګام یې ګڼي یو کار دی د سولې بهیر لپاره زه د دې په خاطر باندې چې یو پاکستان ته منډې وهي دلته تر هغه وخت پورې وایي چې زما ورور زما قهرمان ملي چې دوی ورته وایي همشه مسعود کوي چایسا یې ووژه ولې بیرته هماغه ورور ځي له پاکستان سره کینی سلام مشورې کوي بیرته راځي وایي چې زه د موقت ادارې ملاتړ کوم بل چې ایران ته ځي بل چې سعودي ته ځي بل چې روس ته ځي له هغې نه چې په خپلو منځونو کې کینو له خپلو کې سره یو شو دا بهتره ده نیک اقدام ده د دې په خاطر چې دا نن شوی باید پرون شوی او یو کال لس کاله مخکې باید دا کار شوی وه دغه کسان خو ما مخکې مې ویلي دوی چې دغه بل هېواد ته ځي د دې په خاطر ځي چې د دوی هغه شخصي منافع په خاطر کې دي دا نه وایي چې زما ولایت سقوط کیږي زما کونډې خوارېږي زما یتیمان خوارېږي زما ملت
زیات خواریږي. دوی خو خپل شخصي منافع ګوري، ژوندۍ مثالونه لرو. هغه څوک اشرف غني سره په همدغه انتخاباتو کې سره یوځای شه چې اشرف غني ته د احمدشاه د قهرمان ملي لقب ورکوه، انجینر صاحب احمدشاه مسعود چې د ده خوی خواص سه د رقم رقم لقبونه ورکوله. وخت چې یو وزیر ته نګوښه شه بیرته د سي د ده په مقابل کې جیک شو ویل چې زه موقت اداره غواړم، کطرح نه طرحه ورکوم، کطرحې تقویه کوم. بدبختی داده دا چې اوس هغه یو هیواد بل هیواد ته وګرځي، هغه چې د سیمې استخبارات دوی راجذب کړي، هغه چې نور شوم اهداف په دوی باندې پلی شي، ښه داده چې اشرف غني سره کښېني، کومې خلاوي چې لري ورته وایي چې وروره دغه د خلا ده، که دا کار کوي ګورې دونه هم د افغانان بدبخته نه دي، دونه هم خوبړي نه دي. پارلمان وګوره چې یو فشار پرې راوړه، د معلمینو معاش جګ شه، ملت یې بدرقه وکړله، حکومت وایي چې دا زموږ تمثیل د ډیموکراسي ده او دا موږ په دې باندې نیک اقدام کړو. که چیرته داسې د ملت په خاطر باندې دوی راټول شي، دا چې ایران یې موږ نه جذبوي، روس یې جذبوي، بل یې جذبوي، بل هغه چې په خپلو کې سره کښېنو، هغه د زړه خواله وکوو، د زړه درد مو هغه شي، یو ورځ نه یو ورځ د دوی په زړه کې به الله رحم واچوي، د ملت په خاطر باندې هم راټول شي او د ملت په خاطر کار وکوي. ډېر زیات مننه مسلم صاحب. باور مو څه دی اوس همدغه کسان خو راټول شوي دي، د دغې شورا جوړښت څه ډول پیاوړی کېدلی شي چې وی نتیجې ته ورسیږي، اغیزمن تمام شي، همدغه ګام همدغه ګام شي حکومت راپورته کړی دی. روان صاحب دا اگر د مارو لړم غونډه کو دا شان راټول کړی دی، دا یعنی د سولې د پاره پر ځای دی چې سوله وسی، چې سوله په خراب شي. دوی دوی ورځې خپل میرایي او میراوي او خاني او بابایي ورده کی د سولې چیرې موږ نه وینو. ما در مخ در ټول د اسلام مسله پر طالبان ورونم ځکه کوم، پر حکومت هم ځکه کوم، چې اول ما یا شریف در ټول د اسلام زمه خدای پاک وله نبی علی سلام ته، او خدای پاک ساکی دین ساکی سوګ نس خرابوي د سپورمې ته ډیر سپوي وغه پر همدغه طالبان و چې ویل ور حکومت سره خبرې نه کوم، همدغه سیاسونو سره خبرې کوم، همدغه سیاسونو چې نن حکومت سره ټول کړی دی، بل همدغه کسان دي مثلا همدغه حکومت ویل چې دا سیاسونو نه کې خلک دي نه کې ورغلي دا موږ نه اوس خو بل اخره اوس همدغه مجبوریت په پام سره نه دی راټول شوی، مجبوریت نه اون چې مجبوریت یې خو صداقت یې وکړي اوس ګوره د سولې صداقت مهمه خبره همدغه ده. زه اوس مثال وایم، د دې شورا خو د ډاکتر عبدالله شورا مهمه ده چې هغه رئیس جمهوري و دا شورا ته ورته پرېښوله، خو هغه ته به واک ورکړی وای چې دا سوله هر سړی پورې چې هغه خو یوازې د سلام مشورې دپاره همدغه شورا جوړه شوې ده. وایم په هغو کښې هم هغه خلکو سلام مشوره هم ورکوی چې په مسالې نو هغه څه پرخي و، هغه لا د افغانستان عمومي دار ولایت خلک و، در کوم خلک و، د سولې شورا د دا دپاره خرابه شو، دا سیکولریزم ځوانان ورته پوه کړي و، په لویه جرګه کښې زهلته وم چې کمپینونه کول چې دا شورا خرابه کړي، شورا چې چې و هغو سوله کوله، هغو حکمتیار پیر صاحب راوستئ، هغو په حرمینو باندې اعلان وکړي، هغو مولوی سمیع الله کړو، مولوی فضل الرحمان ته کنت ورکړي، نور نو لکه دا ورور چې ویل ګرده کې ساده همسایه و ده، په دې کې شک نشته. زه وایم تر دې پر ځای دي هر یو درواغ تیر شي، د افغانستان د بچیانو احترام دې وکړي چې مري، چې درواغ تیر نه شي او داسې سړی دې راولي، در دې مشورو داسې یو څهره دې را مابین ته کړي چې دا اوس اوازې دي، یا خلک اوري، یا ګونګوسې دي، چې بېطرفه څهره یې چې لاس یې په وینو نه وي سور، لکه اکیار صاحب چې وایي، داسې خلک نور څوک نه مني چې هغه منفوره څېرې د منفوره څېرې که راټول کړي هم ګټه نه کوي، کېنه کې راټولم خو بیخي ګټه نه کوي، یا دې لا نور تخریبونه لا هم کوي. نو زه وایم د افغانستان د هر ولایت د هر قوم څوک دي راوغواړي، هم طالبان دي وروغواړي، هغو هم اشتباه کړې ده چې دا دونې خلک غواړي باید وروغواړي. د افغانستان د جغرافیه خو ډېر منطقه په لاس کښې ده، حکومت ته هم وایم چې در هغه دې عمومي لکه دغه غونډه چې دې وکړه در مخه دا جرګه چې وسوه د مشورې دپاره، د هغه جرګې څه به دې خلک ټول کړي وای، راغوښتي به دې وای، دلې به دې کښېنولي وای، در پایه پورې څو در څو توپک سالاري و، زمین سالاري و، غلام سالاري، حضرت علي کرم الله وجهه وایي وای در نه حکومت حکومت ښه دی که څه هم ظالم یې، مګر در غلام حکومت وای نه حکومت ښه دی، یو څوک به مستقیم ورځي دی پر یو پنډله خو به په یو مولوي صاحب یو فیصله کوي، غلام حکومت خو هغه هم نه شي کوی. نو زه وایم دا د پردي غلامان دي اکثره چې دلته زور پر راشي ته وینې، دا هر یوه دولت مالیم خپله معلوم دی چې کوم مملکت ځغلي، ګرد افغانان یې اوس پېژني چې خان صاحب ته څنګه چې پر تا تنګ ساسې ایران ته ځغلې، ته څنګه ترکیې ته ځغلې، ته څنګه د ایران پر جنرال ژاړې او پر جنرال عزیق دې نه ژړل، دا جالبه ده، ګرته سوال دی. او بل پر حکومت ږغ کوم، ګورئ دلته رحیم الله خان دې بندې کړی دی، کمپین یې درته وکړي، لالي امیزي کمپین درته وکړي، په میدان کې دې چاپه پر وولو افساق خبرې یې وکړې، په دې ته لوی کندار نه شي بیرولی، قیصاري و سجایي و علیپور درته ګرځي، د هغو مشران په جرګه جوړه یې، شورا جوړه یې، د هغو سه د هغو سره مشورې کوي، او پاتې دي سو هغه واقعي د هغه د افغانستان دغه اصلي سرنویشا ولایت خلک بیا په میدان کې نه شي چې ګرده پر سر اړه کې ولاکه نور بچي تنبور و باجه پر افغانستان وکړي، په دې رقم چې مقصد خدای ته څوک تسلیم نه شي، د ولس احترام ونه کړي او ملي یووالی ونه کړي. تاسو ته راګرځو اوس ګوجرزاده صاحب، همدغه کسان دي، همدغه سیاسون دي، مخکې
اما زوی صاحب ویل چې دا کسان چې د دې پر ځای چې نورو هیوادونو ته ځي دا ښه ده چې افغانستان کې د نن سره ټول سپری د سفر باندې همدا کسان د خلک ورڅخه ښې خاطرې نه لري اما بیرته یې خلک همدغه ملت تر شا ولاړ دی په غلا فساد چور او وطن خرابۍ باندې تورن دي څه ډول کېدلی سي کوم وخت کې پر دغه خلکو باندې باور کېدلی سي په دغسې ملي مسله کې لکه سول ګوره یو خو یو چا مدني حق دی چې هغه په افغانستان کې یو چا سره مثلا تګ و راتګ کوي و زموږ ملي تجاران دي یو مثلا یو هغه سیاست پوه دی چې هغوی په حکومت کې دي دوی د حکومت د پاسپورټو د خدماتو پاسپورټ یا سیاسي پاسپورټ لري دوی زوی راځي ولې دا دلته د حکومت ظفیت ښیي مجبوریت او که یا مجبوریت نشته وروره څه مجبوریت ده نظام دې جوړ کړی ټول خلک په دې نظام کې شامل دي در سره هر قوم ته دا قومونه خو تا ویشلې دي په دې قانون اساسي کې زه دې ولې ګجر کړی یم چې قانون اساسي ته تا راوستی یم ګجر هلته را پنځم قوم زه لیکلی یم زما سیاسي حق کمه ده په دې وطن کې ځکه سبا یو خیمه یو چېرته نړیواله باندې دا غږ وکړمه زه افغان یم زما په نوم باندې د اقلیتو دا شبکه چا جوړه کړې چې اوس نن په افغانستان په نړۍ کې دا ناری ویل کېږي د اقلیتو حقوق زه ولې اقلیت یم په دې غټ هېواد کې د خپل کور کې زه ولې اقلیت یم په دې غټ افغان کې زه ولې اقلیت یم دا چا کړی یم دا دغه د سیسي دي چې دغه خلکو جوړ کړي دي دغه سیاسونو جوړ کړي دي دې لپاره جوړ کړي دي خپل قوم په سر باندې دوی امتیاز واخلي زما په قوم په سر باندې اوسوک کېنواله دلته سنګین په نوم باندې تو خدای هغه ما سره په یو کاسه کې کینو درته ډوډۍ نه خورم چې دغه خلکو جوړ کړي دي دغه سیاسونو جوړ کړي دي دې لپاره جوړ کړي دي خپل قوم په سر باندې دوی امتیاز واخلي زما په قوم په سر باندې اوسوک کېنواله دلته سنګین په نوم باندې تو خدای هغه ما سره په یو کاسه کې کینو درته ډوډۍ نه خورم زما د قوم نه غنمندګي کوي زه یو سنی او مذهبي یو اسلامي کورنۍ سره یم هغه ما سره په دین کې مشتراک نه لري او هغه زما د قوم باندې نمندګي کوي هغه زیات چې ما په قوم په سر باندې معاملې کوي یان دم دغه ډول شوراګر خبر دی وایي زپاکي وایي روان سي ماته یو دوه دقیقې تاسو وخت راکړئ دی جنه به شروع کوم اوله خبره مې مخکې نه تکمیله پاتې ده جناب مولوی صاحب انصاری باندې زما غږ دا و چې دغه وس دغه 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 وخت دی خبرو نه ده ځکه په دې اردو کې زمونږ ورونه دي ټول بل که مثلا پرونو پر امریکایانو که دا غاک تا کړی وای ټول استقبال تینه که اوس هغه په وتلو کې دي دا غاک دې باید نور نشي دوم غاک مې په حکومت باندې داده چې خپل کړو ته باید دوی متوجه اوسي زه هغه څوک یم چې وکاله کېږي دغه ډاکټر صاحب غنی نظام تر ننه پورې د دې نظام نه ما دفاع کړې تاسو تلویزیون د طریقه ما دفاع کړې اوس هم دې نظام نه زه دفاع کوم بعد له دې زه شخص نه دفاع نشم کولی په هغه وخت کې په هغه خاطر باندې نشم کولی چې حکومت کې ورکړه راکړه ده حکومت کې چې زه دفاع کوم په دې نظام نه زما هدف دا دی چې دا ملک ثابت پاتې شي زه چې طرحه لرم زه چې هوډ لرم او هوکړه لرم د وطن لپاره ما ته د کار زمينه نشته حکومت طرحه واک دغه نه لري اراده نه لري د سولې لپاره یو د سولې اراده د ګوري حکومت سولې ته اراده درلودای لري چاته دا واک سپارلای دا څوک دی پر راس کی هغه خلک چې حکومت مثلا د دې سولې د پاره دلته را ګمارلې دي هغه د اجمنتیا لري خو زه خبره نشم ردواله چې ډاکټر صاحب عبد الله کداغه رهبریت پلاس کیونی سي کېدې شې دغه د سولې پروسې د چتر لاندې یو منظم شکل درا داخل چو چوکاټ درا داخل یعنی فکر نه کوي چې ټول پر واک نه دی وکول سوی اوس پهلن پراګاندا حاله دوروره اوس تاسو ګوري قطر ته زموږ د تاسو نمائندگان تللی دي تقریبا یو میاشل ته پراته وو او دلته د حکومت د امریکای د حکومت تغییر او تبديل مسله وکنه کله چې طالبان لاړو روسیې ته آلته برته امریکایان هغه وخت کې چې خلیلزاد تقریبا دوه کاله مخکې طالبان روسیې ته تللی وو مسکو ته د طالبانو حضور دوی په مسکو کې لیدلی وو دوی راغله دلته ډایر طالبانو سره مخامخ کېناست کنه اوس بیا طالبان هغه چانس وکړو دوی لاړ مسکو ته او بل بل اخره برته امریکا ته وجو راواړو چوروره د طالبان بیا ځي مسکو سره یو تفاهم لاسلیکي او زمونږ په مقابل کې یو جبهه جنگ را شروع کیږي دلته د افغانستان حکومت پسته لغه توجه وشو چې ستا طالب تا په تور لیس کې د مثلا نړیوالو سره تا اړیکې ته د افغانستان برحال حکومت تا نه مخکې هغوی خپل سفرونو کې بعد لغه ته ځي اته ظفت د ډیپلوماتي ده حکومت د بعد یو خو هغه د ګوري روان سیب شي خلک خوشاله ول دي برابران خوشاله ول دي دوی حکومتي شورا جوړي دولتي شورا جوړي دولتي عالی شورا جوړي هغه دوی حق د مسلم جوړ دي کی هغه باندې مونږ کار نه لرو
ولی دی سولې د پاره دوی دا واک باید وسپاري هغه خلک چې په سوله کې کار کوي همدغه څه ته مسلم صاحب اشاره وکړه چې مثلا ولې ولسي حرکت نه راپرځول کېږي ولې ولسي شورا نه جوړېږي هغه کسان هغه بانفوزه کسان چې هم طالبان ته د منلو وړ یو حکومت ورباندې باور ولري هغه کسان ولې راپورته کېږي ستاسو باور څه دی حکومت بالاخره د کسانو په شتون سره څه غواړي چې ترلاسه کړي دغه کسانو پښتون سره جګړه دوام او کیا د سول بهیر په واقعیت ګوره زه دا درته وایم وروره چې ټول شموله پلاوی جوړ دغه خلک نه دي چې نن اظهار تن د سولې ناری وهي دوی په دې جنگ کې مارشالان شوي دي دوی په دې جنگ کې ستر جنرالان شوي دي دوی په دې جنگ کې تقریبا میلیون ران شوي دي په دې جنگ کې دوی ګټه ده کله چې دلته سوله راشي په سوله کې دوی هغه څیره ورکیږي دوی د خپل د څیرې اظهار لپاره دا کوشش کوي چې جنگ باید په افغانستان کې دامي تر هغه وخت پورې شورا جوړېدل د جګړې لپاره دی او کیا د سولې لپاره دولت عالی شورا دغه سولې کې کار نه لري هغه باندې مونږ کار نه لرو چې هغه دولت چې د لپاره جوړ کړای دی هغه په خوام د کله چې ډاکټر صاحب عبدالله سره دا تفاهم لاسلیک شوی وو رئیس جمهور دا وعده ورکړو چې یو عالی شورا به دولتي جوړیږي هغه د دولت کارو د لپاره د بعضې امتیازات مثلا بعضې خلک ټول کړي دي ملي اجماع په نوم باندې ملي اجماع دغه خلکو نه جوړیږي ملي اجماع هغه خلکو نه جوړیږي چې هغوی واقعا د خلکو نه نمایندګي کولی شي هغوی واقعا خلکو ته حق ورکړی وي د خپل قوم په سر باندې مثلا دوی حق اخیستی ده خپل فامیل ته یې ورکړی ده خپل اولادو ته یې ورکړی ده مصالحي شورا ویلي دي چې ملي پرېکړو کې یا ملي مسایلو کې دوی د همدغه شورا له لارې ولسمشر ته سلا مشورې ورکوي اوس خو سوله ملي مسله ده په دې برخه کې کومه اغېزمنه مشوره ورکولی شي همدغه کسان لکه مخکې چې مسلم صاحب ویلی چې همدغه کسان دي چې نه غواړي سوله په افغانستان کې رامنځته شي اوس تاسو وګورئ روان صاحب مصالح علي شورا رهبري کې څوک دي خو دغه خلک دي عمل تعالی شورا کې څوک دي دغه خلک دي دغه یو کس دوه امتیازه ورکول دا تاسو وګورئ دلته غټ غټ قومونه پراته دي دغه لپاره حد اقل یو ماموریت نه پیدا کیږي یو ماموریت چې د پخدمې قسم د یو ماموریت ورته پیدا کیږي ولی هغه کس زوی راغله دلته په مصالح علي شورا کې داس ده پلار اخد رهبری شورا کې زوی د مذاکراتي ټیم غړی ده پلار د رهبری شورا غړی ده بیا د دولت عالی شورا غړی ده بیا په دولت کې وظیفه هم لري بیا په سنا کې هم وظیفه لري داسې کسان زه درته خیم په دې سنا کې شته دي په دې مصالح علي شورا کې شته دي په دولت عالی شورا کې شته دي نور وظیفې هم لري دا خو حق تلفي ده په لحاظ د خدای تر څو چې په افغانانو باندې کارونه شي ملي بسیج باندې کارونه شي ملي ژبه باندې کارونه شي د افغانانو حق حقوق تامین نشي دا هسې لوبه ده روانه ده وروره دا نه کیږي دا نه ټولیږي زه د خپل قوم ته اوس په کوم هغه باندې قناعت ورکوم چې په دولت کې موږ چی زه ووایه دا زه چې هر ورځ نارې وهم نارې وهم دلته راځم وراره دغه تلویزیون د لارې امنیت مې په خوندي کې نه امنیت مې په خطر کې ده شپې ورځې راته غواښونه راته متوجه دي زه هغه قوم ته چې پرون ماتې نمایندګي کوو دلته مې نارې وهلې چې هله جمهوریت دپاره جمهوریت دپاره راځئ دلته کمپاین وکړو جمهوریت جوړ کړو راځئ رئیس جمهور بشي نو خو ته خو رئیس جمهور چې تا خو کابینه هم جوړه کړله دا زه څه شومه زیاتي زه که ولسوال یم زه والي یم زه معاون د والي یم زما حق د قوم حق چیرته ده تا په دې غټ افغانستان کې ماته چی را کړی دي تا ماته دا را کړی دي په دې قلم باندې لیکلای دلته یو کاغذ باندې چې ګجر د کپلانای د کپلانای د وایو الله اکبر دا ملي سرود ملي ده دا زما حق تامین شو زه دا نه غواړم زه دا غواړم چې زمونږ هغه ځوانان چې نن د څه ځوانانو سره مونږ لرو پانتونی ویل درې کال دلته اوسګار ګرځیدل بل اخر ته تعریف سره ولاړ دي پینځه کال دلته ګوزګار ګرځیدل بل اخر ته په ترکی کې شیدان په لار کې شیدان شي هم د غلط حکومت را مزه دغه حالات حکومت را وستي دي دغه چاته د حق څوک ور کوي د خپل حق چانه غړم تانه ورته سره کوم صلاحات شته ده مسلم سره کوم صلاحات شته ده دغه احمد زوی سره شته ده زه حق چانه غړم ډیر معنا خو زما حق په دولت باندې جوړیږي کنه جوړیږي زما د قوم حق په دولت باندې جوړیږي کنه جوړیږي زه افغان يم کنه يم تر څو چې زما حق را نه کی زه د خپل قوم په دیو چوکاټ کې راټول نه کوم زه څنګه کولای شم چې بیا وایم چې وروره بس دا جمهوریت د خپل جمهوریت په دفاع کوم جمهوریت په څه په دفاع کوم زلته مرما وګه یما تګه یما ځوانان مې وزګار دي او زه وایم چې د جمهوریت په دفاع کوم جمهوریت هم لږ در موږ باندې توجه وکړي د افغانانو باندې توجه وکړي مخکې مسلم صاحب ویل چې لوی قندهار تاسو په دې ټول کابینه کې وګورئ زه د قندهار نه زه د شمال سړی ما ولی حقایق به وایو سره د لوی قندهار تاسو سره څوک ولاړ ته وګوره وایا ستاسو په کابینه کې څوک دي پرته له قرضې سم نه دوه غره چې دا دوه غټ هوا د په دوه غټ هغه کې په ولایتو کې دلته څو شته د غټ شمال نه تاسو ګورئ په قوم په قومي سطح باندې تاسو ګورئ غټ غټ قومونه په دې وطن کې به د ټولو اقوامو په سر باندې د یو کور نه دوه کس را وسی دی یو کور روان سي دا عدالت د تو وایا د یو کس کور نه دوه کس را وسی دی یو صنعت نه ګاله د اقالت مشاور په نوم باندې او یو رئیس جمهور سره مشاور د ارشاد مشاور د جمهور ده او تو
اورز تر بیگا پر دغه قلتونه په سکیورټی دوره کله دغه سفارتنه نوزه کله سفارتنه دغه معاملې روانه کړي ډیر مننه ګوجزل بیت تاسو راګرځو امزه سه حکومت له دغه ډول حالات څخه څه غواړي تر لاسک تاسو مخکې ولا چې تر دې دغه کسان شه دي چې پر نورو هیوادونو باندې وګرځي بس پنه راټول کې ځان لپاره کمپاین تر سره کې شه دي چې په کور دنه پر یو کمپاله باندې سره راټول سي اما په یو ډول باندې حق تلفي ده چې مثلا ګوجرزده سه ویل چې یو کس مثلا پر سو بستونو باندې راځي یو ځای کې موزی پالری بل ځای کې ملري اته درې څلور روزی پیلري او حق تلفي کړی ده اوس دا ډول شورا په جوړولو سره ټول قومونو ته پام کې نیول ولې نظر له نظر لیدلی ستونزې شته روان سه په حکومت کې ستونزې شته دا هیڅ کله نه کیږي څوک پرده پی واچي خو د ډاکټر صاحب عبدالله هغه ډیره یاد شو کنه شورا علی مصالحه ګوره د تسلیات ورکړ شه حواله کې یو څو کسه چې د ارګ لخوا دوی ته معرفي شو دوی انتقاد وکوه چې دا زموږ صلاحیت ده او د دې مقررې او تشکیل زموږ صلاحیت ته موږ پوهیږو چې څوک راولو ډاکټر صاحب عبدالله ته داسې چا نه دي ویل چې ته به په کار نه کوې عامو ته هم صلاحیت ورکړ شوی ده او دا خپل هم له خپل حقوقو نه دفاع کوي څو ممالکو ته لاړه اوس کله آریانا سعید کې نیولی چې موږ صلح کوو نو په دا خو نه کیږي کله هغه ټول خپل انتخاباتي ټیم راوستلی ده په شورا علي مصالحې همدغه شورا کې تشکیل کې داخل کړی ده په یو لکه یو نیم لک روپۍ معاش باندې مقرر کړي دي نو ده اوس چیرته دغه د طالب د یتیم او کونډې کسان راوغوښتل ځان سره کینولو چې تاسو څه غواړئ چیرته همدغه قومونه چې محروم دي له دنه دوی څوک کینوله د ده په کار کې چا مداخله کوي تر اوسه پورې هغه ستر له لاسته راوړنو نه د همدغه شورا ونه شو کولی چې زموږ دغه منطقوي اجماع دوی منځ ته راولي او تقویه یې کړي ستونزې په ټولو کې شته زه د اشرف غني مدافع نه یم چې د اشرف غني دفاع وکړو یعنی چې همدغسې په ار کې هم دا ستونزې شته همدغسې دوی هم دا ستونزې لري ما مخکې هم ویلي چې دوی اوس هم کیدای شي په دغه خپل هغه خلا او نواقصاتو باندې پوه شوي وي چې دغه کسان اوس راغوښتي دي ما مخکې هم ویلي روان صاحب که چېرته دا اوس قیصاري غږ وکوي ډېر خلک پسې منډې وي که چېرته ګوجرزاده صاحب غږ وکوي کیدای شي ده پسې نهایت سل کسه ودرېږي عالم هم ده په قرآن هم خبر ده په دین هم خبر ده په آیات و حدیث هم خبر ده خو همدغه څه حکومت خپله لا راواره کړې ده همدغه کسان دې لوړ چته کوي یو څه حکومت را روانه کړې او څه خپله ملت داسې کسان ما لیدلی دي چې دا اوس مثلا دوستم به په ژوند کې لیدلی نه وي خو که ته چیرته دوستم بده د هغه مخکې وایي وره چې دغه دوستم دومره کارونه کړي دا کړي دا کړي دا کړي هغه راجګېږي وده دما قومي ده وروره ته قومي فکر مه کوه ته منطقي فکر وکوه چې دغه د هېواد ته څه کړي تا ته چې تی ازبکې تا ته څه کړي اوس خو ملت کې ستونزه موجوده ده دا خو ټول مني ملت غریب په کوم حالت کې پروت دی اوس دغه شورا د جوړېدو لپاره چې مثلا رامنځته سوې د برجسته کېدو لپاره د پیاوړتیا لپاره یې څه کول پکار دي مخکې د پیاوړتیا لپاره اشاره کوی د پیاوړتیا لپاره باید ولسي سي ګورې دې کې ملت باید اوس ویده پاتې نه شي ملت دوی خو د حکومت بهانه دا ده چې موږ دوی دغه شورا اوس نوې تشکیل کړي هوا کسانو ته چې موږ غوښتنې ورکړې او غوښتنلیک هم ولېږلی هغوی موږ ته نه جواب باید وروسته له دې نه چې د هر قوم راپاڅېږي خپل نماینده خپل استازی د ځوان عالم ښځینه له ټولو نه ورته معرفي شي ورته وایي چې دا زموږ مسلم حق ده زه هم له خپلو اتباعو نه دفاع کوم له خپل قوم خیشو له هر ځای نه چې نمایندګي کوي هم د ملک په سطحه د هېواد د ساتنې په خاطر باندې له تا سره سلا مشورې کوم اشرف غني ته باید ووایي چې ستا دغه ستونزه ده دغه د خلا ده دا د نواقص ده دا کار باید وکوي د کار نه باید مخنیوی وکوي دې کې باید دوی راجیک شي پارلمان هم غږ وکوي سنا هم غږ وکوي ملت هم خپل غږ راوچت کړي وایي چې زموږ له قوم نه بل نه بل نه او دا مجبوره کړي دا ملک خو مخکې له دې چې اشرف غني پیدا شي افغانستان و دا خو یوازې د افغانستان نه ده او موږ دا نشو کولی چې ولا نن اشرف غني دلته هغه د موږ د ملک دفاع نشو کولی دا ملک زموږ نه ده دې ملک په موږ باندې حق لري ملک د موږ مور ده موږ د همدغې مور په غېږ کې زېږېدلی یو دا مور په موږ حق لري کیدای شي اشرف غني ته هغه څوک مشوره ورکړي چې هغه به د بل چا له خولې نه انتقال شي موږ چې خپله غږ جي کوو موږ خپله بیداره شو موږ خپل دغسې رسنیو ته لاړ شو بحثونه کې اشتراک وکړو تظاهرات وکړو مدني فعالیتونه شروع کړو دوی خپله متوجه کېږي خپل خلا او نواقصات هغه کېږي دا ګیلې او ګزارې یوازې په زړه کې پټې باید ونه ساتو مستقیم ودرېږو حق ترېنه وغواړو تاسو ویل دي زموږ ډېر ځوانان دي باشهامات ځوانان په ډېرو مجالسو کې ورته جیګ شوي دي اشرف غني ته چې دا کار دی دا ستونزې لري دا کار باید داسې ونه شي هغه کار بیرته اصلاح شوی ده اوس خو ارګ ته چې لاړ شي صحیح ده چې دوی به اطلاعات به لري خبر به وي معلومات به اخلي ولې که چېرته زه ته حرکت وکړو مدني فعالیتونه ولرو سلام مشورې وکړو د خپلو شوراګانو لخوا دوی ته هغه اعلامي ورکړو دوی ته هغه خپل غوښتنې ور ولېږو نو حتما به کېږي او که داسې ځان غلي ونیسو وایمه چې ولا لکه ننګرهار ته چې لاړ
څومره په جوراتي ورته ویلې مارشالی دی دی د دوستم ته ورکړه سنا دی دی هغه لور ته ورکړه دا مو پنجابیان نه څومره تاثیر یې وکړه همدغسې باید غږ را اوچت کړو خاموشه پاتې نه شو ما مخکې ویلې د افغانستان کې ټول حق لري دا د ټول افغانانو مور ده او په موږ باندې حق لري باید آباده یې کړو همدغسې چې په حکومت غږ کړو همدغسې طالب ته میلامي ورکړو ورته ویل چې وروره دا اتحاد د جهاد په نوم باندې موږ افغان ملکي تلفات لرو دي موږ محصل مسؤول نه ده که ته چیرته یې طالب وروره نو ته نور دا کار مه کوه که ته نه یې هغه څوک چې کوي د هغه مخنیوی وکوه چې د ملت په زړه کې ته ځای پیدا کړې حکومت په سرونو نه کیږي چې ته د خلکو سر وه حکومت د خلکو په زړونو باندې کیږي د خلکو په زړه کې ځای پیدا کړه چې خلک تا ته رایه درکړي راتلونکی سیاست غواړي قدرت غواړي یوه خو یې دا وه چې امریکا وځي موږ نور نه جنګ نه کوو اوس خو هغه جنګي ډله په سیاسي ډله باندې بدله شوې ده دوی خو سیاست غواړي نو که چېرته دغه کارونه دوی نه کوي د دوی په نامدګۍ باندې تمامېږي زما هم دا نیکه مشوره ده ورته چې که چېرته تاسو دا کار نه کوئ د ستاسو په نامدګۍ باندې تمامېږي مخنیوی وکړئ ملا ته وښیئ چې دا کار موږ نه کوو ستاسو په خاطر باندې موږ دا اقدام وکړو مخنیوی هم وکوه ډېره مننه مزوی صاحب مسلم صاحب څه کول په کار دي تم استا اوس بالاخره د افغان سولې په تړاو باندې بېلابېلې هڅې ترسره سوي دي نړیوال به خپل اهداف لري سیمه ییز هېوادونه به خپل اهداف لري کور دننه د یو برجسته اجماع د جوړولو لپاره کوم عناصر مهم دي چې په پام کې ونیول سي بسم الله الرحمن الرحیم د مدینه جانان فرمایي ومن تشبه من قوم فهو منه نن چې د تور امیر عبدالرحمن خان په ارګ هغه نخري واغه کیسې دي دلته که اجماع جوړېږي په دغه رقم مشورو په دغې خلکو 1500 مشاورین یو هوښیار مشاور به دې نیولی وي با تجربه د افغانستان یو دغه سړی هغه د بنې منلې رئیس جمهور ستا به م عزت وای د افغانستان به م عزت وای اوس هم لار د حل دغه ده یو سل نورې نارې راپورته سي چې موږ ورپورته کوي نو هغه ته دې نورې وظیفې ورکړي وایي ملک خدا تنګ نه یې پای په کر لنګ نه یې په افغانستان کې خورا ډېرې وظیفې شته یو د رئیس جمهور مشاورین نه دي د ولسوالانو ته دې اله ورودروي په ولسوالۍ کې خبره دا ده چې اوس رئیس جمهور یو کار وکړي وخت نه دی تېر تاوان چې پراز دی راګرځي ګټه ده اوس رئیس جمهور دی وکړي د هغه اجماع چې د رهبري وزیر اغوښتی د جوړوي په دغه کې دې یو څه خلک ور ډېر کړي دې ته دې نه ګوري چې چا مړي ډېر کړي غټ توپک سالار دی ډېر مځکې قبضه کړي دي دغه ته وګوري چې په دغه د ملا برادر او د ملا عبدالغني او د ملا ایبت الله خان سره دا تمام نه درو دا د رشید زوی ښه خبرې کوي چې دغه سپینږیری حاجي صاحب ښه کوي دغه شانته دي متوجه چې دا رښتیا خبرې څوک کوي یعنی ولسی اړخته وکړه بالکل تیال ته وګورئ چې دا دوی سره ګوري قسم بلچ په سترګو لاغه پر غشتلې دي زه خو که پاکه پیسې لچو وکړو نو زه دا خو باید خلک وای د خلک ویل کې بلبلان دي ورته ګډوي چې ورور مجاهد یې جهاد کوي جهاد خو موږ هم کوي نو جهاد دا معنی چې ولسته په نو جهاد دا معنی چې کاپیر دی نو وشتي اوس مسلمان وای خبرې دي خورته کېدای شي هغه تم کېدلې مګر نو چې د وجود پاکي دا چې د برادر شراب خوړلې د رشوت ډالرونه په جوب کې د دې بل غلام ورغلی دا څه ورته وای هغه ته د منځ ولا کوي هغه به جمعه ته نه کوي نو دا د امکان نه لري اسلام اسلام خو بنو دیوځ د طالب زموار نه اسلام خو بنو پر ګردو ګرد نه لري دا پنځه بنا خو بنو ګرد پر ځای کوي خبره دا څه نه ده بسم الله الرحمن الرحیم ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها و اذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل عدل ونه سي عدل برت حضرت عمر صاحب د دوه سلويشت مملکتين امير المؤمنين په اصلاح د وزیر جمهوریت باچا د لمس په جمعه تر کوي حضرت علي کرم الله وجو په جمعه تر کوي ابو بکر صدیق چې د جمهوریت مؤسس ته اول راي د وړي د لمس په جمعه تر کوي د خپل د مخې دی اول منځم د ورکې چې نبی اسلام پات زموږ د ورور راوتای نه سیو د بیرین والیم نه کوڅه ګرد باندې دي شار چور باندې او بل یو مهم شی اړه د زمار وخت پنيت کې ستیره ټلویزیون راغو کوم دا سلام ټلیفون دی دا خو کوي کور جمهور او اګټه به د افغانستان خدای نه بس ډیر مننه مسلم صاحب له تاسو ښه اکیار صاحب څه کول په کار دی وس د دغه وضعیت د بدلون لپاره مصالحې شورا هم رامنځته شوی د سولې وزارت هم موجود دی او اوس دغه یو بل شورا رامنځته کیږي چې ملي مسال کې ولسم شرط واک په برخه کې سلام شوري ور کوي مهم اړخ څه دی چې هغه په پام کې ونیول شي هغه ته نظر واوړي مهم اړخ دا چې زه یو خبر باندې لږ وضاحت ورکوم ځکه چې دواری احمد زوی صاحب دا خبره تکرار کړله چې کېدی قیصاری پسې زر کسه ودرېږي ما پسې سل کسان نه ودرېږي ځکه شمال کې نن سبا لاړ سم دغه یو دوشه کې ودرېږم بعد قیصاری پلار د دوستم پلار در نه تیر شي دا زما اختار دی ټولو ته خدا وایم چې دی وطن کې مونږ ډېر کړېدلی دا زمونږ مور ده دا زمونږ حق ده په دې وطن کې چې تر اوسه پورې بي وظیفې پاتې در به دره پاتې او چې دفاع کوو ستړي یو زیاتی جنجال نه غواړو که هغوی په شانتۍ ولسوالۍ نه سر اوچت کړو بیا مونږ خلکو چې هم خوله لرو هم قوم لرو شکر ده هم بیا خپل غږ یو چېرته رسولی شو یا دغسې ګونګیان نه یو لکه دوی چې دي هلته چې لاړ چې پنګ پنګ په خبرو باندې نه زوی پوهېږي نه خپله پوهېږي دوی ته ترجمانان په کار دي بیا مونږ ترجمان ته ضرورت نه لرو بیا خپله نر غوندې درېږو بیا ورته چې راځه یو وارې په یو مظاهره کې
چې یو څه مشکل پیدا شوی نو بیا تقریبا درې مشاورتونه ورکړي ورته خبره دا ده روان صاحب چې ما مخکې تاسو ته ویلي چې تر څو چې دغه وده قوم دغه وده ملت په دې وطن کې او دا وایي چې دا زما د قوم مشر ده او که دې ته څوک بد وایي نو زه باید خوله پرې ماته کړم نه ته خپله باید دا مشر د دې جنه ونیسه چې دا ته ستا زامن ستاسې زامن دغه چې راغلي دي په دې کابل کې لس کاله دوی د ابتدایي صنف شروع تر مثلا پهنتونه پورې ماستري پورې دوی شل کاله خپل عمر په دغه کې مصرف کړی او یو چیز د کړي دي د لپاره چې دی وطن ته خدمت وکړي د وطن د لپاره تخصص لري د وطن د لپاره د کار هوډ لري هغه خلکو ته په دې نظام کې باید دغه رهبر سیب شي پرونه پورې دغه د دې خلکو په سر باندې مثلا د څلوېښت کاله پخوانیو عسکرینه راپاسېدلی ده اوس هغه دې مرحلې ته رسېدلی ده هغه حق خلکو په حق کې باید جفا ونه کړي او هغه خلک ځان باندې راټول کړي یوه مسله دلته بیا عدالت تامینېږي دومه مسله د حکومت ده حکومت په دې باندې یو لیس راواخلي چې دا محترم خو دلته په دولت کې ده حکومت په کابینه کې ده دا بل زوی هغه په پارلمان کې ده بل زوی دلته دغه د وزیر ده بل لوري ما واخیست هلته په دغه کې ده په صنعا کې ده دغه بل زوی مذاکراتي ټیم ته لاړ دا د افغانستان په اقوامو باندې د افغانستان په خلکو باندې د یو ارزونه وکړي آیا دا د افغانستان د خلکو حق تلفي ده که نه ده دغه د دې جنه یو چانس دی ورته ورکړي پلار که چېرته حکومت کې د پلار د خپل زامنو اولادو ته د باید قناعت ورکړي دا دونه ډېرې پیسې لري تجارت ته دې نور مخه وکړي هغه اقوام چې دلته په افغانستان کې هغوی د افغانستان سرنوشت ساز خلک دي د افغانستان سرنوشت دپاره همیشه دپاره دوی زحمتونه ایستلي دي رنجونه ګاللي دي قربانیان یې ورکړي دي دغه خلکو نه باید دلته دوی نمایندګان ولري دوه مسله دا ده په افغانستان کې موږ درې قوه لرو قانوني قوه دي درې قوه اجرایه ده قانونیه ده قضایه ده اوس په افغانستان کې پنځه قوه دي که دغه دولتي شورا جوړیږي دوی خاص واکمني لري مصالح علي شورا خو هغه د څه کال جوړه شو تقریبا دوی په خاص واک کې دي او بعد دا واک دوی ولري ځکه چې سوله کې خو بیا دا نه کېږي چې ورته به یو چی لري سوله کې بس دا به بیرته مراجعه کوي بلې خوا ته دغه درې قواوې چې حداقل په افغانستان کې د حکومت د دولت په چوکاټ کې دغه درې قواوې تر اوسه پورې هماهنګي نه لري تاسو د افغانستان بودیجه ولیدله دا ظفیت د چاو دا ظفیت د هغه چاو چې رئیس صاحب جمهور دلته په اعتماد کړی صنعت یې لیږلی دي او هلته دوی دا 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 د سنا د حکومت او د پارلمان ترمنځ حداقل نشو کړلای چې دغه زمینه را مسایده کی او دغه تفاهم را منځته کی چې حداقل د افغانستان مامورین تر اوسه پورې د بیماشه پاتې دي لا دا د دوی د ظفیت په وجه باندې بیماشه پاتې دي ډیره زیاته مننه احمد زوی صاحب کچیری وضعیت هم دغه دوام پیدا کړي دغه شورا وچ را منسکیږي یو پربل پسې باندې او د قومونو یواله او تعادل په پام کې نه نیول کیږي فکر کوي کومه نتیجه به ولري ځان سره یو شی بل هغه کوم چې اقیار صاحب ته وایم د ما مطلب د ملت نه ده زه په ملت باندې غږ کوم چې تاسو نور هغه اولیا مسالې په نظر کې ونیسئ د هغه کسانو بکګراوند وګورئ چې تاسو همیشه پسې منډې وایئ زه دا نه وایم چې اقیار صاحب به څوک نه راټولیږي یا دا څوک نه لري ما مطلب دا و چې قیصاري نه دکتورا لري نه علیپور کومه دکتورا لري نه کومه ماستري لري خو د ټوپک په زور چلیږي هغه چې دومره وخت هم ټوپک پسې منډې ولی نن دې قلم پسې منډې ووایئ د ما مطلب دا بله خبر دا چې که چېرته موږ اوس بیا هم موږ ډېرې ترخې تجربې لرو که تیرو کلونو ته مراجعه وکړو همدغسې یو طلایي او حتی الماسي چانس موږ ته فرصت مساعد شه مجاهدین کامیابه شوه د نړۍ د سیمې استخباراتو ولیدله چې اوس دوی سره یو لاس یو موټی ځي هلته به یو حکومت جوړوي هغه د کونډې ویتیم اوښکې وینې به وچوي هغه کنډواله هیواد به جوړوي راځئ په دوی خپلو کې نفاق او تفرقې تخم تید کوي په پنځلسو ګروپو یې موږ اوس هم دغه ویره موجوده ده اوس د دې په خاطر باندې ما مخکې هم ویلې چې اوس په پنځلسو شلو ګروپو باندې وویشل شو ښه به دا وي چې که غل ده که قاتل ده که هر شی ده دا بیا خدای د داسې وخت راولي ملت ته د خدای توان او توفیق ورکړي چې وروسته له دې سولې نه سوله راشي او د سولې فضا کې لده له ستونې راونیسپردویتهتراړمنتیا مهمه دا ده چې کور د نن سره راټول سي ما ویلي چې که چېرته غل ده که رازان ده که هر شی ده دا چې د سیمې استخبارات یې کش کاږي د ما په نظر باندې دا چې خپله راکش کړو خپله دلته کینو یو ورځ نه یو ورځ دغه کونډه ویتیم راولي چې درې څلور ماشومان یا د طالب په قطار کې د اردو په قطار کې لاس ورکړي هغه کینې وژاړي ورته وایي چې دا د ما حق څه شه کیدای شي د دوی زړه نرم شي او دا هیواد باندې دوی زړه خوکي هغه خپلو شخصي ګټو نه تیر شي د هیواد په ګټه باندې کار وکوي ډېر زیاتمنه مسلم صاحب په ډېر لنډ ډول باندې ستاسو په نظر باندې حل لاره څه کیدلای سي چې کور دننه په یو اجماع باندې ګډ باور رامنځته سي رښتینی باور کندهار کې یو زړه مقوله ده دا به زه درته ووایم نو دا د پخواس ول د ګندنیه بسته په پاپ در څوک چې خواهش کړي د مچانو ریاست د لطفا خبر ورکړي
نو زه وایم ولار خاشه او مسجدي حکومت بچی و خانی پر موږ نسي کوي دا موږ سره متل نو زه وایم دا ښه خبره ده لکه دا مزوی صاحب چې وایي چې سره کښېني سره ټول شي مګر چې یو اخلاص په مابین کې یو عادل په مابین کې دی نه دی چې یو هزاره ورور د ګرد هزارو ذمه وار دی بس چې هغه رالی د ګرد یا یو ازبک رالی د ګرد ازبک زه هم په ازبکانو کې منفي و مثبت شته هر ځای عریفان سره په تاجکانو کې هم شته په ولایتو کې هم شته په سمتو کې هم شته زه اشرف غني ته وایم چې ډاکتر صاحب ته خو خلکو متفکر یې زما په فکر خو نه یې کرزی صاحب تاسې ولیدی چې په شخصي موټر کې راووتئ که د باد رئیس جمهوریت هغه ګرځېږې بیا دې متفکر بولم دغه حالت چې دغه مارو لړم غونډک راټولوي د دغې په کول کې زه وایم چې یو دی چې امریکایان په سپوږمکۍ باندې کالټینر وزړی ته پکښې که نیم پر مځکه باندې دي زه یې نشته په دغه رقم ډېره زیاته مننه له تاسو درې واړو میلمنو مننه کوم چې بحث کې مو ګډون کړی قدرمن لیدونکو تاسو مننه وخت پای ته رسېدلی تر بیا ښې چارې ولرئ.